رانه ایستیو د خپو تقریبا غټ نوکان پری هی نور رانه اتوان نوکان ایستیو اغه نه بینه تلله چې په مون زو درې دم لک زور په پیراله اغه نه بینه روانه شوله. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو ستاسو رور د اوشا یو زلیبیا ستاسو په درون خدمت کې د تحصیل تنګي د شوډاګ نه تاسو سره حاضر دي. ګرانو کتونکو په 13 شپږم دسمبر د شوډاګ اوسیدونکو هلک اویس د شپې په پورسراره توګه وجلې شوی وو. د علاقې خلک او د هغه مور پلار په دې حیران وو چې اخر اویس سره د چا د وجلو سپېمه وه. د قاتل په لټون کې د څلوېښتو ورځو پورې د مندني پولیس د خپل تفتیش په مهال ګڼ شمېر خلک بوتلل او په بېلابېلو خطوطو یې تحقیقات وکړو. ولې آخره کې پولیس وویل چې دغه شامل تفتیش خلک بې ګناه وو. پس د څلوېښتو ورځو نه پولیس د اویس نږدې خپلوان شامل تفشیش کړ چې پکې د اویس اوخې الیاس زین العابدین او اسد شاه شامل وو. خلک هم خک حیران وو چې دا څنګه ممکنه ده. خو چې کله په تاڼه کې دغه درې واڼو تنانو د جرم اومنو د خلکو هم یقین پیدا شو چې او دا دغه شان به وي. ولې درې واڼه ملزمان چې کله جیل ته لاړه نو د دوی کوروالو پریس کانفرنس وکړو او په قرآن لاس کېښودو چې دغه درې واڼه تنان بې ګناه دي. خلک یو وارې بیا حیران پریشان شو چې آیا دا خبره ټیک ده او که نه هغه مخکینۍ خبره صحیح ده. اوس دغه درې واړه تنانو کې دا دوه کسان یعنی زین العابدین او اسد شاه ضمانت وشو او د جیل نه کور ته راغلل. راځئ چې په اول ځل تاسو دغه دوو کسانو سره میلاو کړو او دوی سره خبرې وکړو او دوی نه پوښتنې وکړو چې حقیقت څه دی. ستا عمر څومره دی؟ ما 14 سال عمر دی. سبق سویم کې وی؟ 8 کلاس کې. 8 کلاس کې سبق وی؟ زین العابدین دره ته وایه چې په دومره کم عمر کې تا مرکو ته یېرېدی نو مخکې داسې تا نور څه کړي وو چې ته دومره ډاډه وې؟ ما هېڅ نه و کړي. دا مرګ ته سره موږ کړی نه دی. خو یعنی پولیسو موږ بوتلو او موږ یې ووالو او هغه عمل یې هر څه وکړو چې زه دې میډیا ته والو ته نشم ویلی. هغه د ویلو نه دی. نورې ځوانان کړي مو والي مو د اوبو ډیګۍ کې هم راباندې شپې سبا کړي دي. هره دغه یې راسره کړې ده. خو اخره کې موږ ورته بیا د خپل دغه د لاسو منو باقي وجلو. دغلته خو تاسو دغه جرم په خپله منلی وو چې او دا موږ کړی وو؟ دغه وخت چې کوم دغه وخت کې موږ منلی وو دا موږ د پولیسو په زور منلی وو. هغوی موږ والو موږ یې والو او دومره غلط دغه راسه کوو چې هغه موږ تاسو ته ویلی نه شو. باقي موږ ځوړن کړي مو اره دغه په موږ کړی دي. ګرځېدلې مرا باندې پاسه دي. خو مخې راله دغه کړو بوجۍ راته راچولې وې او د اوبو ډیګۍ ته ور ورته ولي. بچیا دره ته ووایه چې دلته بختور شاه له دغه خبره هم کوي چې دوی ما ته په خپله جرم منلی دی. هغه څه قصه وه؟ ځکه چې هغه دغه خبره کوي چې دوی ما ته په خپله دغه جرم منلی. دله چې زه کله رابار کړم زه ووایم او دله چې زه کله رابار کړم ده ما ته ویل ویل یاره تی او تا دا جرم کړی دی. بس ما ورته څه ویل ما ته تی والې میلاو که نو دي په والو په والې دې رابانو منو بې ګنای. بس دا بختور شاه ته ما مخامخ ویلې. بس هغه پولیسو ته وکتل. بس پولیسو زه واپس سترګې راله وتړلې کواټرو ته واپس دننه کړم. چې وس دننه کړم بې ووالم بې ولا رالم. بس بې مې ورته دغه ویلې دي نه مخ ورته ما سو سو پیری ویل چې یاره موږ کړې نه دي په والو یې رابان منې ویم باقي مړه کوي. والو ګر څه کم کم تشدد کړی؟ لومړی خو داسې ډانګې راله خپو کې را کړې وو ځوړند کړي وو کورسۍ ته او په پیپ پې والې وو چې ورته هم نه ونه بیا راپسې چې تر راوړو په هغه سملې ولي په پارش باندې په هغې مړته ونه منو بیا راته کړي خپو ته هم راواچولې سټ یې مراله یو ځای کړو او دا لاسونه یې مراله یو ځای کړلو پکې کونډې ته ور ځوړند کړو چې بیا په هغې یو ګنټه نیمه ووالو نیمه شپه هم غټه ووهله په هغې باندې او والو بیا بس چې بیا هم ورته ونه منو. بس ما نه یې کمیس هم ویستو پرتوګم بس لنګ مې وو او ډیګۍ ته ور وارته ولم سترګې لاسونه یې رالت کړو کې تړلي وو چې څنګه راوخېدلم په یخو ټیلونو باندې سمله ولم بیا راته پکې لګولې چې پکې راته لګولې وو. بس بیا راته لمنې میل یاره ما نه دی کړې زه نه منم. بس بیا راګیر کړم بیا والم بیا راته بوجۍ راچولې وه سر ته او خپې رالې یو ځای کړی وې پت کړی کې تړلې وم او چا بره لتې راکولې وو چا بره سوکان راکول چا سره ډانګو لاس کې وو چا سره پیپ وو. کله بیا راباندې خوله واله وو کله بیا راباندې سر وو. سر مې پړسېدلی وو روغ میش وو. پرې دومره کم عمر کې ته دومره ډېر تشدد برداشت کړی څنګه دی؟ بس یاره موږ بې ګناه وو او ما ورته دغه ویلې نه شو چې ډېرې تنګ کړو. بس بیا ورته خپلې مجبورۍ موږ ویل. هغوی سره اصل کې پیج وو. پیج نه بیا موږ ته ویل یاره تاسو داسې وایي او داسې وایي زه هغوی په دغه موږ دغه د میډیا والا چې کوم ملګري ستاسو خوا ته راغلي وو پای کې تاسو خبرې اترې هغوی سره کړې وي؟
اغوی هما نه یو پیره تپوس کړي او هغه اسد ورته ویل ویل دغه دی یاره دا کار مونږ نه دی کړی ما ته ویل تسوې بس ویم دغه شانده چې مونږ نه دی کړی باقی به د دوی نه تپوسونه کول نو هلته خو بیا تاسو اخره کې دغه خو ومنله چې او دا مونږ کړی دی هغه به مونږ پولیس واپس په بوت به وبې والو بیل بیل بیا کړو نو چې به وبې والو بس واپس پیرا وستوال رډ به مونږ د پولیسو د یارې دغه بیل مصره دلته ولاړ اسد نومي الګ دی چې د اسد تصویر تاسو په میډیا باندې کتلې مو ما خلن کې ووم نه پیژندو چې په مخ کې د اسد غټ غټ ویختو غټ غټ بریتیو نه اسد په کلین شو کې او په وړو یختو کې ولاړ دی ما ونه پیژندو چې کله رالی خو ملګری راته ویل چې د اسد دی راځو به د اسد سره به هم د دې کیس په حواله سره یو څو خبرې کوو اسد دره تو وایي چې تاسو کله تاڼې ته لاړی هلته خلک دغه وایي چې جرم دوی منلی دی خلکو په نظر کې تاسو مجرمان ګرځېدلی یې بسم الله الرحمن الرحیم منګه الته منلی وو ټیک دغه منګ منلی دی میډیا مخې ته خو هغه کم ظلم چې موږ سره کړی دی زه وایم چې دوی دا دیوال ایسار کې کنه دا پولیس چې کوم وال ورکې زه وایم چې دوی دا به موي چې بس او موږ مړی کړی دی خو نور حقیقت دا دی چې موږ ته نه خبرې دا دی زموږ مخې ته قرآن مجید پروت دی موږ چې کمې خبرې کوو به موږ د قرآن مجید مخې ته کوو او کم چې موږ نه کمانو دا د قرآن مجید ما سره لاس کې دی نه موږ د اویز د قتل نه خبرې نه ورسره موږ بوتلی دی نه پرې موږ ډس کړی دی دا زه د قرآن مجید د پاسه دا خبرو کوم او دا کم څه چې شوي دي دا پولیس موږ په والو موږ والی یو د کسټډي نه مخکې راسره چې کوم زیاتی کړی دی او ډی پی او شعیب خان ته ام ما نه دی منلی ما ورته ویلی ما زیاتی راسره کوی اسد خانه دغلته چې کله تاسو په تڼه کې دغه کیس ومنو نو ستاسو درې وړ خبرې یو شان وه سیم ټو سیم وه حالانکه که تاسو نوی کړی بیا به تاسو بیلې بیلې خبرې کولې خو ستاسو درې وړ خبره خو یو شان وه چې موږ اول ځان ته په خپو باندې ویشتو رم غورځو دغه څه ډرامه وه څه حقیقت و دغه کیسه دي دا موږ درې واڼه راټول کړلو موږ ته وویلې درې واڼه یو ځای کېنولو موږ ته وویلې چې دا به تاسو دا خبرې کوئ او که دام ونه کړلې نو دا مخکې چې داسې څه وکړه دا خو یاسې ګپ و دسې راتویل دا هغه پولیس والا کوم چې موږ له بیا سترګې تړلې وي خو خبرې به ما اورېدلې دسې راتویل وي دا کوم څه چې مې درسره وکړل وي دا هسې ګپ و وي باقي چې کوم دسه څه کوو نو هغه به بیا تاسو وینئ نو موږ ویلې چې دا ګپ یې داسې دی که نه چې نوکان هم پکې وباسي او یختم پکې وباسي تاسو د یختو غټو یختو خبره وکړه د بریتو خبره هم وکړه هغوی ما نه په تاڼه کې دا نیم طرف بریت وویستل او نیم طرف یختې هم رانه وویستل اوس بیا د مجبورۍ نه بس هغه نیم طرف هم ورپسې ما واړه کړل خو بس دا ظلم را سره کړی دی ډیر زیاتی را سره کړی دی اسد خان دغلته تاسو په هغه جرم منلو کې ورسره چې په څه وجه باندې تاسو جرم منلی تاسو په دای کې یو ماشومه هم توره کړې ده هغې کې څومره پورې حقیقت دی جی دا خو بس هغوی موږ ته وویلې چې دا خبرې به کوئ زموږ په علاقه ډیر مشهور صحافیم دی هغه موږ ته دا خبره وکړله چې تاسو دا خبره وکړئ نو راوبوځئ چې دا خبره ونه کړئ نو بیا ستاسو راوتل هم ناممکن دی او پولیس والا هم راته دا خبره بار بار کوله چې دا ماشومې دا خبره پکې لازمي وه دا میډیا تاسو کوم په سکرین باندې ګورئ دا میډیا دننه دغه شانتې نه ده هلته کوم دننه میډیا والا چې موږ راغلي درې څلورو کسانو ته ما په خپله خوله باندې ویلې چې دا مړی موږ نه دی کړی موږ ته نه خبر تاسو موږ څه ظلم کوئ میډیا والا ته ما په خپله ویلې او مال دا پولیس هم راسره ظلم کوي ما شعیب خان ته هم ویلې مال ما نه کړی دی نه ته خبرې ما خو بس بیا راله سترګې وتړلې او کله چې ما وویلې دې میډیا والا ته چې ما نه دی کړی نو اوس واپس یې ما له سترګې وتړلې او دا سټ نه راله غات کړو هغه زنځیر راتاو کړو واپس یې کواټرو ته بوتلم نو هلته بیا راسره هغه ظلم یې راسره وکړو چې هغه بس د ویلو نه دی ما سره چې کوم ظلم کړی دی هغه د بنین یې مرانه وویستو کمیس یې مرانه وویستو او په هغه اوبو ته یې ورکوز کړم ډیګۍ ته په هغه دومره یخې اوبه وې چې بیهي بس سړی بس کږو او بیا راوستم بس پکې راته ولګو دا هغې نه پس بیا ما ورته ویل ما نه دی کړی ما نه منله بیا راله مرچکۍ وټکو هغې راله په خوله کې راکړو په دویم ځلې بیا وټکو هغې راله په پوزه کې راکړو په آخره کې پکې اوبه واچولې نو بس په سترګو کې بیا راله ته یو یو څاڅکی کوو نو هغه سخته چې زه تاسو ته ویم نو بیخي بس حیران به شئ زما اوس هم دا سترګې سرې دي قسم دی چې زه ما ته سخت کار یم صحیح نه تاسو له خو دلته یوسف جان هم راغلی وو په ګڼ شمېر نور د میډیا ملګري هم راغلي وو هغوی کله تاسو به میډیا ته مخامخ کېدی نو هغوی دلته خو میډیا والا دا هم وایي چې موږ دوی ته ویلي دي که په تاسو څه زور یا بل سي نو هغه موږ ته واضحه کوي
تاسو ته میډیا والے داسې سویلی دی نه نه جی دا خبر مونږ ته یو میډیا والے نه کړی د سره راته دې سویلی نه چې دا په تاسو د زور د وجې منې کنه دا تاسو په خپل ته به منې دا خبر مونږ ته نه کړی هو بس پولیس په وسه ولاړو د پولیسو د یاري مونږ به خامها به دا ویل هغه دا خبر مونږ ته د سره کړی نه دا ولاسو به کې بي غیر د غبه لګې شو دا سریام پانسی کې دا خبرې به کولې نو بس هغه مونږ ته دا خبره د سره کړی نه چې دا تاسو د زور د وجې منې او یا دا تاسو په خپل ته به منې دا خبر مونږ ته یو میډیا والے نه کړی په خپل ځاني سب جان امراته نه کړی اسه جن دغلته چې تاسو زبانی وینا وا چې پدې کې دالک مونږ ځان ته په خپل باندې وښتو بیره وغورځېدو بیا په سر باندې وښتو بیا دا وکړو دام د کور نه پدې باندې باندې وښتو نو آیا دغه تاسو مخکنه ذهن جوړ کو نه دا ستریک کارو په دا هم د کتون کې واضح کړئ دا به مخکنه د پولیسو به دا خبرې کولې چې دا ول په خپل باندې لګیدلې را لویدلې دي بیا په سر باندې لګیدلې نو هغه خبرې به دوی مونږ ته د ذهن ترا چولې چې دا خبرې وکړي بس پاهره کې منګ ډیر تنگ کړو بس منګ وتوی له او دا بس د پخپو ایشته له بیره پرې وته له پسر ایشته دا وس په مرګ باندې سومره پوری خپای چې تاسو دغه جرم نه دی کړی دغه مرګ تاسو نه دی کړی سومره پوری خپای نو جی اویس خو زمنګ رو به هې درونو نمراته هو غا زمنګ سره یو ځای غټ شوی خو پاغه په مرګ باندې قسم دی چې منګ ډیر زیات خپای خو بس منګ په کې جیل ولې دو نور خسې پیسې غ سختي نو پاغت په مرګ باندې موږ خپل ځان یو ډیر زیات وسم خپای اصل د ته وای چې په دې وخت کې تاسو سره قران شریف هم په لاس کې دی څنګه چې تاسو وای چې موږ به ګناي موږ دا قتل نه دی کړی نو آیا دا قتل الیاس کړی دی الیاس په حواله سره تاسو ویل غواړي جی الیاس هم نه دی کړی دی الیاس د طرف د ته هم زه قسم کولی شم دا هغه ما ته پته ده چې هغه نه دی کړی هغه چې روزي دا هغه هم تاسو معلومات کولی شئ لکه څنګه چې تاسو د مخې دې ټولو میډیا ته او دغه شان ته سکرین هم راوستل قرآن مجید باندې د پاسه لاس ایښی دی قرآن مجید د پاسه خو څوک دروغ نه وایي نو انشاءالله چې هغه روزي هم درته دغه شان په قرآن لاس ږدي او درته به وایي چې ما نه دی کړی ته څومره مطمئن تیا سره دا لګیا یې د الیاس په سر هم ته قرآن خورې ته څومره پورې مطمئن یې او آیا تا ته څومره پورې دغه حقیقت ښکاره دی مطمئن زه ځکه یم اصل دي چې هغه کوم قسمونه هلته خوري او کومې خبرې کوي چې زه به ښځه خور به زه ښځه ساتم که ما دا مړی کړی نو د دې د پاسه او د دې نه علاوه خو بل څه غټه خبره نه شته جی زه دې کتونکو ته دا وایم چې دا میډیا تاسو کوم ګورئ او دا کوم خبرې دوی کوي دا اسې کړی دی ما چې دوی ته کومې خبرې کړې دي ما چې دا نن او پرون شپه کې کوم دا پروګرامونه وکتل نو دوی ته چې ما کومې خبرې کړې وې هغه ته ټولې ایستې دي زما خبرې کوم چې زما هغه خبرې وې هغه ما چې وته ویلي چې ما نه دی کړی کوم میډیا والا ته ما ویلي هغه چې ما نن وکتل نو هغه ټولې ته لرې کړې وې او زه دې کتونکو ته دا خواست کوم چې دا میډیا والا دا بار کم شکل دی نو دا دن نه دی دوی په تاڼو کې دا خبرې نه کوي دوی ته چې کوم حقیقت یا غته لرکۍ یا کوم منافقت خبرې چې یا پکې مخې ته راولي زه تاسو ته دا خواست کوم چې دا کوم میډیا والے دي دا دننه چې کومې خبرې یي هغه نه شیر کوي او دا بار چې کومې خبرې په دې باندې بیا دغه کوي او دا قصې پکې خورئ نو زه تاسو ته دا خواست کوم چې د دوی دغه رنګ نه دی په دوی باندې دومره ادبار مه کوئ لکه دا زمونږ چې پې څومره وو دا هغه شانتي نه دی جی خپل پی جنګلو وکي مخکې هم تاسو یو فرنس کانفرنس کړو پای کې هم خبرې کړې وي د پاکستان د عدلی نه څومره پورې مطمئن یې او دوی په دې دوه میاشتو کې د نننه راوتل څه ویل غواړي په دغه باندې یاره جی زما هو جمال شاه نوم دی او مخکې ویډیو کې هم د دوی دا مخورټ دی د زین الله بدین او دا مخ خپل کسان دي بختور شام زم مخکم به دي هم زم خپل کس دي د عدالتونو خو به تاسو دا ویم چې عدالتونه دومره نه دي لکه لا خلک چې وایي چې خپل ول او بوته کړو دا چل الیاس ولې د نه فاتې شو نو الیاس جی موږ درخواست نه ورکړ درخواست نه ورکړ هغه کې دغه تمانچې د میچنګ خبره ده او یو دغه مو دوی لګ عمرونه دغه نو مونږ ویل کې چرته مثال دغه یو واسه نه درې وانه رانه کینسل کی نو هغه په وجه باندې مونږ د دوی دوه درخواست ورکړې او دغه د دوی د ضمانت په چې منظور شونه په هغه سبا لبان چې اډر رئیسونو دغه درخواست مو ورکړې ان شاء الله د خپل رب نه امید دی باقي برته بختور شاه په باره کې دا ویو چې بختور شاه باندې مونږ د زړه نه خپي که مونږ به اسی ویو نو الله حاضر ناظر دی قهر دې په موږ نازل شي که موږ به اسې د خولې نه وایو چې یاره پې خپه یو نور پې خوشحاله یو د بختور شاه سره هم ظلم شوی دی د بختور شاه د ګل په شان زوی د دې علاقې سرمایه وه زموږ د ټولو سرمایه وه خو ما مخکې هم دا خبره کړې چې یاره دا وې سره انصاف ونه شو بل صحافیانو لکه زموږ ذهن کې یو خبره راځي چې لکه مقدسه پیشه ده
خو لکه چې څنګه کار کول پکاري او بل زما یو دا دغه په ذهن کې راځي چې دا به زه په دیم نه پوهېږم چې ټیک پی کنه که د دې کومه ادارې د دې سمایار خو کم از کم مقررول پکاري چې یو سړی خو د دې شي د دې کار قابل ی کنه لکه اوس دا خو نه ده چې هر سړی دي کیمره پیدا کی او بیک دی راوالی او زی او بیا دی لکه صحافت وای ستا یو سړی دی د دې په مان نه ځان پوهی کی نو بیا لکه زمون خو خپل ځین کې دادی چې صحافت هغه صحیح خبره ښکارا کول یا حقیقت ته ځان رسول یا هغه رښتې خبره چې یو سړی حقیقت او رښتې خبره نشي کولی کله د یو د کرایي ټټو شي کله د بل د کرایي ټټو شي نو زما په خیال زه خو دا ماته صحافت نه ښکاري او دا خو هغه ټوټران چې څه ته وایي په دغه کې څوک د پولیس دپاره لګیا دی د یا د یېر نه یا د مرات نه د پولیسو او یا د بل کم دغه خلک لکه اوس د سمګلرانو ډیر دغه میډیا والا ملګري دي او د هغوی هغه دغه کوي نو زه یم که د دې دا پیمره د که د دې قانوني څه قانوني د حکومت نه هم یو دا یا د دې پیمره نه چې یاره د دې صحافت ته خو هم څه معیار مقررول پکار وي چې د یو سړي هغه تعلیمی دغه برابری یا یو حلپیه بیان وې د دوی چې د دوی نه یو دغه وې چې یاره تاسو مطلب داسې د یو ایک طرفه کار یا دغه نه کوي لکه اوس دا یو ملګری وایي چې یاره خپې ولې اوبو ته کې عدالتونه نو ته اوس ځان ته وګوره او ته چی ته وګوره لکه هغه له چې د حکومت په دې آی کورټ کې دا ځای ورکړی دی نو هغه کې بس قابلیت یې په دې وجه به ورکړی او تا څه شی کړي لکه او ته اوس راپاسې او هغه پیسالې ته وایي چې خپې ولې اوبو ته کړي تا څونه کارونه د خپې اوبو ته کړي خو موږ خو هغه خلک نه یو نه هغه ښکاره کوو او نه ویل یو نه دې ته وزګاري چې ستا کیسې راوباسو او یا دغه کوو نو په دې زه بیا هم د پیم راوالو نه او د حکومتي خلکو نه دا یو خواست کوم چې د صحافت هم یو معیار خو مقرر شي. ستاسو ډېره مننه.